وختنه آیا په قربانې کې غډون کول روا دي په یو قربانې کې د زیات شمیر کسانو غډون څومره دی کو دا رواوي جواب په یو قربانې کې د وو کسانو غډون روا دي کو هغه وخانو یو کو غاوي لکه څنګه چې په پسونو کې غډون کول روا نه دي دا ثابت شو د چې صحابه کرامو رضی الله عنهم په حج او عمره کې وتنا په اوخه او غا کې په قربانې کې غډون کړو ل جابر ابن عبد الله رضی الله عنهما اس روایت دی فرمایي مګ د حدیبیه په کال د رسول الله صلی الله علیه و سلم سره قربانی وکړه او خامو د ووتونو نه حلاله کړه او غموهم د ووتونو نه حلاله کړه په یو روایت کې راغلی چې موږ رسول الله صلی الله علیه و سلم سره حج وکړ او خامو د ووتونو نه حلاله کړه او غموهم د ووتونو نه حلاله کړه امام نووي رحم الله فرمایي په دې احاديثو کې په قرباني کې د غډون د جواز ثبوت دی او دوی په دې خبره اجماع کړی چې سونو کې غډون جایز نه دی په دې حادثو کې دي چې اوخه و برخه کی او وا هم و برخه کی او هر یو د ووب سونو زاین سي حتی که په محرم باندې د ښکار له جزاء پرته وو و نه واجبي وي او, او د هغوی لترفه اوخه یا غوا او او حلاله کړي د دو دوی لپاره کې فائده کوي ل لجنة دائما دائمی کمیټه څخه په قرباني کې د غډون پاړه پښتنه وشو هغه زابر کړه یو اوخه او یای یو غوا او و بر خو وشل جایز دی کول یو کورس خوي او کو د جلا جلا کورنس خوي او کو یو بل <سؤال> سره خپلوري ولريو کنه ځکه چې رسول <سؤال> الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته اجازه ورکړی چې په اوخه غا کی وته نه هر یو کې شریک شي او په دې اړه تفصیل ورنه کړه والله اعلم